Mohammad Bashir Khan! Zindabad! Mohammad Bashir Khan! Zindabad! Dilash ke sabar ba mutaba! Mutaba! Dilash ke sabar ba! Dilash ke sabar ba! Mutaba! Mutaba! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا مالك إياك نعبد وإياك نستعين ډیر عزتمندو ملګرو ستاسو ډیر شکریا ادا کوم دلته زه سو خبر ستاسو مخ کې وړاندې کوم دلته چې کله الیکشن کیږي نو منګه د پاټول زکه ووټ ورکو چې سو خبرې د مخ کې چې دا غې د پاره هم دغه نماینده زمونږ د پاره لګیا یو دا کارونه دی وکي یو کار پکې د امن او امان دی دلته چې کوم خبره ده امن او امان به بالکل صورتحال به ټیکي خدا غی نه پس چې دلته کوم حالات جوړ دي خاص کر چې دا ډی ایس پی راغلی دی نو د چې دا کوم غول دلته لړل دي زند دې نه شم ویلای نور ډی ایس پی زبر با خبره کول نه ته مرګو با دا چې دې نو د ټول عمر یک طرفه کارونه کړی دي کله زمونږ د ملګرو ته چې دا به زما سره بالکل رابطه نه کوي دا ټول د زما سره پرې کار پاتې دي د دین علاوه د په ټولو جرایمو کې د ټولو خلکو سره لګیا دی او ملوث دی پکې پولیس باندې ګرځي دا و نه برو پولیس باندې ګرځي نه برو پولیس باندې ګرځي خبره نه کوي زه دا خبره کوم خپل حکومت ته دا خبره کوم چې زه دې قوم سره ولاړم د دې خلکو سره او ان شاء الله زب سبالا که هر څه دلته پیخیږي او هر قسم خبره کوي نو زب تاسو نه مخکیم او د خپل حکومت خلاف هم خبر نه کوم دا حکومت الکه سما خو له خوا ته وات له سما خو څه کی دا خبره وي وخه وي وخه وي وخه وي وخه خلا خلا څه دا خبره کې بیا خبره کوي تاسو خبره کوي خبره جاري څه وي وا دا ته پرې دا خبره خبره جاري څه پرې دا پرې دا نه نه دا ته دا خبره کوم چې دا ماته وي دا څنګه څنګه سره دا خبره کوي ها وي وخه وی پس دلته سم خو دلته سم کینه په قلار خبره کوي ورو کنه نو بیا لاټه بل چرته ودرېګا سیاسي خبره کینه بیا سیاسي خبره کوي باره کوي زره خپل حکومت دا خبره کوي ان شاء الله زما تاسو ولاړم وی وه وی وه وی وه ته دې وی وه مله کې ته خو وی وه دا شي خرابو دا خرابي دا وای درې کوي دا کم یو دی دا دا کنه دا دا کوي دا دا خبره کوي دا دا جاري جاري دا راغه سړی نیول غواړي الګا ها سړی ونی سي دا راغه سړی ونی سي دا سړی درا ول نه درا ولا دي ته والا خبره کوم دا سړی والا کډل ته خلکو ته والا عزتمند دا خبره کوم چې زه دا سړی هلته ځواک کوي او دا سړی دا ول دنه کوي زه د دې حکومت متعلق دا خبره کوم چې که پرس کا د دوی د مدینه منورې کوم ریاست چې جوړول غواړي نو پاکر ټول نه اولې خبره دارا چې پولیس چې دین هغه به پولیس ګردی نه بلکې پولیس به زمنګا رونه او زمنګا یو شان به دې قوم خدمت کو پولیس د دې د پاره دي دا زمنګ رونه دي د پولیس په خبره نه کومه د پولیس په ان چې دي دا ټول زمنګ ملګری دي دا زمنګ رونه دي دا د قوم بچی دي دا زمنګ د دې خلکو نه تللی دي په دې کې اوسو کسان د سراغلی چې هغه د خپل پیسو د بار د خپل لالچ ته پاره لګیا دي او هغه لالچان دلته چې کمره رسیدلی دي دغه افسران نو هغه دا ټول هر څه خراب کړی دي ابل ورته تور باس خان والے دی باغ بالوده کې غریب د شپېته او یو کالو دا اتیاو کالو سره چې هغه والے کیږي باغی باندې دغه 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 سپینګیره سره تلواله شوی دی ولی
شاهد چې دین هغه وي د ایس ایچ او صاحب ورور دی نو زما په خیال چې ټول ایس ایچ اوګان خپل لونه راولي اولداران یې کوي او دا ټول هر څه علاقه به تاسو ته پرېږدو ځکه چې موږ پکې نور څه نه کوو یا به دا حکومت مهرباني وکړي د دې ځینې به دا قسم پولیس چې دي دا پولیس ګردي کومه شروع ده دا به زیرو را د دې موږ نور څه نه غواړو که پرس کا دا خبره ته کوم جي اوس خبره کو کجي ته خبره کو خبره کو ټول د ټول خبره مې وکړه جي ستاسو د دې خبرو چې دا کومه خبره کیږي خبر ادا کروں سوال اب ان شاء اللہ سوال پرس کا داد بکسان ٹرمینیٹ نو نو موږ بدل ترازو احتجاج وکړو ان شاء الله د ماس پخیم د مانځنه پس دا به یو به موږ تاډر یې خی چې دا دوانه کسان ټرمینیټ دی ولی چې ګناه هم څه کړی ده چې موږ هم ټیرونه پنچر کیږي دا هغې نه بره چې زه تا تپوس کوم نه د بره نه مې پرې ویم د بره نه مې پرې ټکیم د بره نه به زما سره زیاتیم کیږي تاسو نن وګورئ چې زما د دغه ملګري د سترګو څه حل دی لکه دا په دې روژه کې دا وال چې دي دا د دې پولیسوالو کار دی زموږ سره به دا حق دی چې ما به داسې وایي ما به داسې ټکی د دې وجې نه د دې پولیسوالو خلاف چې موږ څومره خبره کولی شو نن څومره مزاحمت کولی شو نو هغه کم دی مهرباني دي وکړي دا دوانه کسان ټرمینیټ دي شي جی که دا ټرمینیټ شوي نه د هغې پورې بدل ته زموږ احتجاجي بیا برابر را وځي که تاسو څوک هم نه راوځئ زه ته یوه خبره کوم لکه څنګه چې عمران خان خبره کوي که نه عمران خان یوازې به دلته ولاړ یم دا روډ به بند یوازې کې یوازې دا روډ به بند زه ته بیا داسې سړی نه مېږم چې هغه بیا راشي او زما نه دا روډ آزاد ان شاء الله تعالی ټول کسان چې دی فورن د دې دل تک شته کمی شي چوغان دی ور سره دا ډی سپی دی دا ټوټل د دې نه ترانسفر شي بلکې دوی د سسپند کړي شي چې دا دوی نه اهلی دا دا د دوی نه اهلی دا دلته چې کم ناشي دا یې چوغان دا د سسپند کړي شي دوی خلاف دی انکوایری ټیم بالکل جوډیشل انکوایری دی دوی خلاف شي دا مطالبه کوم د دې ټول ویم د ټول ویم جی چې څومره یې چوغان دي د ټول جوډیشل انکوایری وکړي ځکه چې اخر ولې دا کیږي دا اخر زمونږ ستا روز ډیره مهرباني تاسو الله تعالی مو خوشاله سوال به خیر سي بل سره به تک ان شاء الله په می سجن ما ډیره الله کا خدای مو مخه پته مو کا بشیر خان چې دل نه کم ته دې مرګري د دې نمائندګي وکلا د دې مرسته وکلا د دې مرګرتي وکلا هغه ټول ماری کاټ کلا هغه بس په خپل دې ګاله تاسو ته خیمه نو په دې مخه باندې بشیر خان ما او دا غي سره د جماعت اسلامي چې یو بو او د شپه الله صاحب او د ټول سیاسي پارټینو مرسته او مرګرتي اوسو نو زه خراج تحسین بشیر خان ته پېښ کوم چې بهترین د پاکستان تحریک انصاف د پاره کده هر پالټي سره تاسو سره تعلقي تاسو شکریا کو د تحصیل کابینه نه طرف نه د ایمینه محمد بشیر خان نه طرف نه پولیس غنده کردی نه منو پولیس غنده کردی نه منو د چندل سمیتا د مایار سمیتا خراج تحسین پیش کوم په دی واقعیا باندې د دیو د یواله د محبت د قوت چې نن دی خپل خپل پالټانی په تاخونو کې خو دی او د دې غریب د مرسته لپاره دلته خلک راوته زما سره روڈ خالی کئی دار خوشحالی خبر ادا چې ایم ایل اے سے پخپل بیا ایکشن اغستے رے کدا نو معطل شوی قانونی کاروائی نو شوی سبب بیا را وضو ان شاء الله اوس روڈ خالی کئی رو جما دی ٹیم دے خلکو ته تکلیف دے خدای وبخا ډیر شکریہ ویڈیو شیئر کئی بیگالا بس هغه پروگرام تاسو ته خیمه کم چې بشیر خان دن نه کم حق ادا کو هغه حق ادا کیدو کوشش وکوم پخپل یوټیوب چینل ڈیسنٹ ٹورزم ٹی وی دغه بلای کوی سبسکرایب کوی یو جهان مننه ډیر شکریہ